ډیره مننه اول خو دا تر هغه الفاظ یا هغه ټکي نشته چې له تاسو څخه مننه وسي چې دلته راغلي یاستئ وخت مو رایستلی دی او د کام د ګټو دپاره راغونډ شوي یاستئ د برمنګم وګړو سترګې مو رالوړي کړې د نړۍ په وړاندې د قوم په وړاندې د دغو راغلو میلمنو په وړاندې خدای دې خیر درکړي ژوندي اوسئ آباد اوسئ ډیره مننه دوهمه خبره دا ده موږ د خپل حق را غوښتلو ته راغونډ شوي یو ابله ورځ په سکاټلنډ کې راغونډ شو تر هغه وړاندې په لندن کې نن په برمنګم کې موږ خپل حق غواړو په سوله ییز ډول یې غواړو د لاریون په شکل یې غواړو د احتجاج په شکل یې غواړو په هره لاره چې کېده په هغه یې غواړو موږ خپلو نجونو ته د زده کړو حق غواړو موږ خپلو ښځو ته د کار حق غواړو موږ له تعلیمه د ټول شموله حکومت د جوړېدو حق غواړو او دا دلته په لومړي سر کې موږ په دغه بڼه باندې غواړو راغونډېږو که مو چا دا غږ وانه اورېدی د ملګرو ملتونو د دفتر په وړاندې راغونډېږو د بریتانیا د پارلمان په وړاندې راغونډېږو تر دغه ډېرېږو تر هغو به ډېرېږو تر هغو به درېږو چې تر څو پورې مو دا حق اخیستی نه وي د نجونو تعلیم د ښځو کار دا زموږ لومړیتوب دی دا د هر افغان لومړیتوب دی دا د پښتون ژغورنې غورځنګ لومړیتوب دی دا د مشر منظور پښتون لومړیتوب دی دا دلته د ناستو هر یوه فرد لومړیتوب دی دا به اخلو او دا په ناسته نه کېږي دا په همدغه حرکت کېږي چې نن په برمنګم کې راپیل شو په برمنګم کې ښایي دا لومړی ځل وي چې د خپلو حقوقو د غوښتلو لپاره دومره درانه دومره پوهه دومره د کام په ګټو سامبال افغانان پښتانه راغونډېږي زه ما ته اکثره زه اکثره وخت دا شان اورم د نجونو لیکوالو څخه مې اورېدلی دي بیا مې ویلي دي لیکنې مې د دوی ولیدل څه موده د مخه لیکنه یوه ډېره مشهوره لیکنه وه چې ټولو نارینهو ته یې پیغور ورکړی زه نن هغو خوندو ته وایم چې نه ستاسو د حق د غوښتلو لپاره په برمنګم کې دا دي په سوونو خلک راغونډ شول او نه به نور هم راغونډېږي بیا به راځي دا حق به درته اخلي طالب او د طالب واکمن دا باید په دې پوه واوسي چې افغانان چې د نړۍ په هر کونج کې نه سره خلاصېږو خلاصون نه سره لرو که ته سیاست ته اجازه ورکې په سیاسي لاره باندې د حق غوښتلو حق حالت خلکو ته ورکې خلک به هم د جګړې خلاف ودرېږي جګړې ته به لار نه هوارېږي بله جګړه به په افغانستان کې نه پیلېږي ډېرې ساده خبرې موږ له طالبه څه غواړو طالب حکومت دې ونیوه یا یې حکومت در وسپاره ادب چلوایه زما له ښځو څخه د کار حق ولې اخلي یو ښځه چې مېړه یې مړ دی زوی چې څه وی دی په کور کې څوک نه لري کونډه ده هغه څه وکړي خیرات ته یې نه لکه چې راټولې کړي د خیرات ورکوونکی نه شته ته به کار بده نه کوې نو د پي ټي ایم او د ناستو راغلو ملګرو او د هر افغان غوښتنه دا ده چې موږ به خپل تحریک ته دوام ورکوو تاسو به راځئ لا به مرسته راسره کوئ او په همدغه بڼه باندې به زموږ د کار دا کار روان وي زه پر تنظیمي چارو نه غږېږم زه پر دې نه غږېږم چې ملګري به تنظیم څنګه جوړوي دا یونټ یې څنګه جوړ کړی دی زما کار له دې سره دی چې تر څو پورې هر افغان د نړۍ په هر کونج کې غږ اوچت نه کړي تر هغو پورې به وژل کېږو اوچتوي یې که یا مرګ ته غاړه ږدئ که د نړۍ په لاروبار کې په لاروبار افغان وطن کې د جګړې د ختمولو د پاره وي د هغې جګړې چې پر موږ تپل شوې ده که چیرته د جګړې مخنیوی په جګړه کېدی بیا به جګړه کېږي خو ښه دا ده چې د سیاسي لارو څخه یې مخنیوی وسي اول دې طالب زموږ نجونو ته د کار حق ورکړي د ښځو ته د کار حق ورکړي نجونو ته دې د زده کړو حق ورکړي زموږ ملي بیرغ دې راپرېږدي زموږ په حکومت کې دې هغه خلک چې د طالب په وینا ښه افغانان دي خو ټول شموله دي کې هغه دې راګټ کړي نو به پر موږ د مرستو دروازې هم نه وي تړلې پر موږ به د دنیا لار هم نه وي تړلې افغانستان به د نړۍ د نقشې څخه په سیاسي ډګر کې نه وي وتلی افغانستان به یو فعال هېواد وي د نړۍ سره به یې روابط وي موږ نه غواړو چې زموږ هېواد له نړۍ څخه شلېدلی وي
او تعلیم پیدا کار کول غواړي پکار ده تعلیم باندې فشار راوړل شي فشار په کومو وسیلو راوړل کیږي دینی عالم به په دینی طریقه باندې فشار ورباندې راوړي سیاسي مشر به په سیاسي طریقه باندې فشار ورباندې راوړي تنظیمي ورکرز به چې هغه لکه پی ډی ایم چې چلی دا ځوانان چې ناستې تاسو چې ناستې استئ دا به په خپله طریقه باندې فشار ورباندې راوړي ولې یوه وروستۍ خبره هر افغان فیسبوک لري او هر افغان ټویټر لري که چېرته یو ټویټ د ورځې د افغان میرمنو د کار ته د اجازه او یو ټویټ د نجونو د مکاتبو د خلاصولو لپاره وسي بهر کې څوک کوي که نه کوي په برمنګم کې دغه ناست سوونه خلک وکړي دا پر طالب دومره لوی فشار دی چې دی به مجبوره کوي زموږ مکاتب به پرانیسي بل دا دی که چېرې یو څوک ډېر ډارن وي ویرېږي زموږ په خلکو کې ځینې شته خوا مه بدوئ بیا یې د بل په نامه جوړ کړي خیر دی زما په نامه باندې خلکو دوه سوه کارونه جوړ کړي دا یې دوه سوه یو جوړې کړي ویچلوئ دا خو ولیکئ چې وروره طالب خدای ته وګوره هېڅ بده مه ورته لیکي تونده خبره مه ورته لیکي پر دې باندې خو که طالب ما پانڅۍ کوي چې زه خپلو خوندو ته د مکتب حق غواړم یا خپلو ښځو ته د کار حق غواړم خدای تعالی مې دا نن په پانڅۍ کوي ډېره مننه ډېر زیات تشکر راته